السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیم ڈرون بابا او زما یو بچی چینل کولا کړه دے جانان ٹی وی دے یوسف خان زوی دے تاسو پی جن ایکسٹرون دے ریٹرون دے او بہترین اداکار دے بہترین یوسف خان زما روز دے او بے دربخت دا زوی دے او زمان بچی دے هغه چینل کولا کړه دے جانان ٹی وی نو هغه لائک کئ سبسکرائبر کئ او شیر کئ او ماشوم دے کولی کولی پروگرامونو بتا اس طرح اوڑی کولی کولی پروگرامونو بھی گئی نو مہربانی وہ کہ داغرا چینل مخ پوڑان دی بو دے.